मिल रहा हूँ जब खबर खुशहाल है बिल्कुल दुनिया पर कोट के अल्लाह खुशहाल है साथ दोस्तान दियो मरगरी फरमाइश थे व्हाट्सएप बने रहा बेतरा नंबर मान रहे से वो कड़े खबर आगा स्क्रीनशॉट व सिस्टम जमा पति व जखो हो अब आए कहता है कि बरसोली सली नुम अगस्त चेहरा उस्ताद जमा दा फरमाइश थे नाकस नुम को बाबर तखपन नू लिखो खुश हो बे लिखो नर सली बखपल जी मेल भेज दो खबर उसमा मरगर ज्यादातर फरमाइश को उस्तादा واتساب نمبر واتساب نمبر نو زیات تر مرګو ته نوم ولوم پدی وجه مار په سکرین کې نو اوس ار مرګره په واتساب راوېده کې خپل پرمایش کوي نو اکثر پکې نوم خطا شو خبرات د مرګری پرمایش ته هغه ویلو چې را روري سلو شپکټ کې روبای راتا په سلو موشن کې دوستانو دا بز او ما خوچون کې د روبای سیستم دا سوند کی چې روبای په قسمه قسم ترزون باندې کې استادانی کنه سو په یو قسم راته وي سو په بل قسم خو دې کومه دا سي ترتیب کو چې کم الفاظ تا واستوامه هغه به ډایرک ورپسې زه لږ معمولي سلو موشن کې تاسو دوباره وامه صحیح ده یا خو هم شروع د مکمل لاس کار نه کوي خو زه الله دې خیر وکړي نامس کې چې په دوستانو ځکه مرباب چېړم نو دا به پکې دا نه دا خو ټکونه ګڼ دي خو صرف الفاظ وغه به درته زه ووایم صحیح ده هسې زر زر په ځوانۍ مې بهر تېر شو یو پیره خیر ده بیا هسې زر زر په ځوانۍ مې بهر تیر شو دا وشوه ټکونه ځانته وشمارې اسانه باندې زده کي صحیح ده اوس بیا را دي زنه لکه ناوې د سرو زرو سنګر تیر شو اوس سلو موشن کې لکه ناوې د سرو زرو سنګر تیر شو دا مونږ ډومبای دوه کرښې وګورې اوس ورپسې بله کرښه ده حسرتونه مې سلګو ته غاړې وځي حسرتونه مې سلګو ته غاړې وځي اوس بلا نا کرار نا کرار کرار تیر شو نا کرار نا کرار کرار تیر شو نا کرار نا کرار کرار تیر شو کوئی بدلا کی سوگ د زرو گلٹ ناخلی دا اوس بل شو دا بک معمول ما یو کچا پړتا ولا ګول صحیح شو په بدلا په بدلا کی سوګ د زرو گلٹ ناخلی بیا په بدلا کی سوګ د زرو گیلت ناخلی او سر پسی بلا ما ناسی دسرو زرو بازار تیر شو سلو موشن کی ما ناسی دسرو زرو بازار تیر شو صحیح شو او سر پسی اخیر دخوا بیا د آزاد بمنا زهران ورتا حیران حیران شو پاتی اوس پتا وګه گو سیدا زهران ورتا حیران حیران شو پاتی بیا
زهيران ورطة هيران هيران شمباتي يو برا سلو موشن زهيران ورطة هيران هيران شمباتي اس اخيري خا هيران هيران مخواكي نيغار تيرشو هيران هيران مخواكي نيغار تيرشو سلو موشن كي تي هيران هيران مخواكي نيغار تيرشو دوستانو امید لرم چې خوشحال شي به اوس مالا ده کې اجازه ته ملایو به آینده ویډیو کې الله فامان